بسم الله الرحمن الرحیم زه عزیز افریدی دی وخت کې د یو ډیر درن او خوګ قدرمن مشر سره ناستیم چې دا غنوم حضرت مولانا محمد نبی سیف دې او دا غي سربې یو سو خبرې اترې وکړو دی وخت کې زمو په نظر کې یو ډیر خه سماجی رهنمای هم دې او دیو سیاسي او مذهبي پارتي سره هم تعلق ساتي خدا خبري و مونږه دا غوينه ته پوڅو خو دي حق له سره غوي سوي يا سلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم زه ټولنه ولنداستاسو زیاته شکريا ده کوم او د شکريي ده بعد زه تاسو د مانوم ذکر ک مولانا محمد نبي حنفي ا مونده افتدین الحمدللہ سیاست سره تعلق تھی او د یوستر سیاسی بدری سره موږ وابستګی اغا پادشاه ویری پا ا ب خپل په عہدو باندې همز پادشاه یم ا جمهوریت اسلام کې هم ما تقریبا یودره کاله کار کړې بیا دا غره بعد څخه موند د تلیوی زمانه نه د مونږه ترقي وشو المانډو شنو جمعیت العلماء کې بیا زده ورګزید د جنسي اټمې جنسيانه نو زده جمعیت العلماء اسلام درې کلامیر پات شوې الحمدلله اوسم د سوچت فکر مده سچونګي د مونږ د علاقې ډېر پسمن د علاقې ری تاسو ته د غی معلومات شتارید کاغذ زلهنګوري کا سله ورګزید نو د سوچ مده سباځه حالات او دوا جنامه منتعد اسې یو رکاوټه پیدا شو چې مونږ سو وخت د خپل وللس د خپل خلکو نه د بو د راغله لري وات راغله نو اوسمه یو ځل بیا هم اراده وکاته مخکې جنرال انتخاباتو کې مونږ حساب وخلو او د خپل قان خپل ولس خې طریقې سره مونږ او د خپل پسمندايه علاقو ته کوم حقوق تینند مونږه حقوق بکی مندا دي اغه نه دی وصول شوی چوکستانه صغه د خپل د علاقې اغه حقوق او سوچ اواز پرته کوي نو یو ځل مېدا اواز پرته کوي دوه په اراده باندې زبرتلونکو جن لن انتخاباتو کی ساخل مولانا سید دراتو وایي چې تاسو د یوخې کمی سیاسي پالتې سره تعلق ساتي او داغي حق لماني لګي خبر یو کوي زدا هم الحمدلله مو افتدی نه جمعیت العلماء اسلام سره تعلق دی او پاګې کې خدماتو لري و انډا به ان شاء الله مونږ د علماء او د سفنا انحراف نکوم او دولمو په صف کې به خپل ځان ان شاء الله شامل ګرځو ان شاء الله او دار ته و ای جی مولانا سیب چې کوم تاسو جمعیت علما اسلام دی وخت کې دا غسرته لوک ساتي خدا پارٹی د پی ڈی ایم سربراده زمونږ حضرت مولانا فضل الرحمان سی دی وخت کې د پی ڈی ایم سربراده ایا تاسو په دې حق لس وایي چې راروان انتخابات چې کوم دی د وخی کم حکومت چې ناشته او راروان انتخابات کله کول پکار دي او د لس سونو ټایم پیریوډ ور کول پکار دي زه هدایم سره یقینا کډمل د بقا او د ملک د خیر سوچ کوي غا یقینا علما کوي او خاص کر قائد جمعیت او قائد پیडीएम مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکات ولالیه دا هغه دوستان چانه پړنره دا خاندان او مقصد درې حکومتونه دوه خدمتونه لري خاص کر بیا مولانا هغه د سی سیاستدان دی په پاکستان کې صالح الحمد الله ټول هغه خالصه څمره علما دي چې غوتابه د خارج عام الکونکو کوم سوچونه فکر نو هغه په داس انداز کې یو پلیټ فارم ته جمع کړی لري سنن هغه سیاسی لیول کې د خپل قوم د خپل اولس خدمت کوي او خیر طریقې سراسر تر سره یې عموم د صورتې ځ بلکې د ملک سرا د همګري په کار دې خپل انتخابات په خپل ټیم باندې وشي او ځګه قسم راهم انتخابات مختقيګ ورستقي نه پاږي که خسرہ ملک تری نو مو یې مزید نه کیږي کی په خپل ټیم باندې د خپل انتخابات وشي او ان شاء الله کیږي کی په خپل وخت باندې دی وخت کې اپوزیشن پارټي دا پاکستان تری کې انصاف او غریدا مطالبه کوي چې فورن دي انتخاباته کړی شي نو تاسو په دې حق لاسو وایي چې آیا فورې انتخاباته ضرورت ته ولي چې یو کنفیوژن غوندي فضا دی جوړ شوې د دې وقته مختلف زینو کې مزایری کې مختلف زینو کې د کله اسلام آباد تاسو وایي 13 یو سورې جوړان دي د دې پرهنومه معنی ما چې دې فائرنګ وقوه هم شوې ده نو دا غي حواله سره تاسو وایي چې اغه دا غوړي چې را فورې انتخاباته وشي تاسو سوال غوړي چېرې دا ټایم پیریوډ پوره کول پکړدی یا فوري انتخاباته بارے کې تاسو څه خیالار یا زه غوا په دا وی همشدا پر کومه پارټي څنګه د اقتدار نه لري وي هغه دا سوچ دا وی چې راي انتخاباته ضروري څه ځواپس په اقتدار کړو نور پکاردار سره انتخاباته خپل ټیم د پوراشي با کاره لکم حمله شوېره دا غه حمله موږ مزمت کوو پیډم دا غه سربره مولانا سیب هم دا په وغ باندې مزمت کړې دي او دداسه نه خوشګوار واقعيو ک هغه کې سوه شي کاونی شي کله هم صرف تش هغه نفسه حمله هم مزمت کو بېشکه د یوو کې اصل کې چې سونه سیاسي لیډران دي کاغه خو د هرې پارټي سروي په پا وې معنی حمله کول یا داسې سی سیاسي ورکرانو باندې حمله کول یا مذهبي جماعتونو باندې حمله کول دا قابلیت مزمتي زديده حمایت کوم ته سر بشکه خو دا راتوي چې آینده الیکشن د پاره ستاسو خپل ځان باندې څه خیال دی چې آیا تاسو د جی یو ای دی طرف نه آینده الیکشن کې حصہ به اخلي ان شاء الله امید دا مشالفه فیصله وشي مونږ به دا قدم پورته کو ا او دا ما امید ان شاء الله مشال مونږ په حق فیصله کوي مولانا سیب 13 15 یو کاله وشو چې پاکستان آزاد شوې دي دی 15 یو کالو کې اورګزی ایجنسی والی یا خیبر ایجنسی والی چې اوسه د ډیسټریک ویلی شي پیله ایجنسی وو اوس ډیسټریک ده تاسې محمد ډیسټریک ده تاسې چې د باجوړ ډیسټریک ده نو دغه علاقې ډيري پسمانده پاتې شوې دي نو آیا د دې د ترقۍ لپاره او د دې اولس د خیر خیګړې لپاره د تعلیم د لپاره د صحت د لپاره او نور ديګر سولتيات چې کم دي غوې په حق لمنهستا سو په ذهن کې صداسي پروګرام شته بالکل ولینا ځکه سمو هو سوچمداري او دغه شی د مونږ دغه جذبه هم روچته کړې دي سکه لا مونږ د خپل خلکو حالات لري د ایټي بي زو په حالات کې ځکه لري ډي بي شولو متاثرین شولو کوم حالاتو چانه ندي پټ بیا ځکه کوم د خلکو وپسیان شويري غم د چانه ندي پټ د وخت موجود مقصد درې کومه ذمہ دار خل دي یقین سره زه دا ویللم چې هغه ته هیڅ قسمه سہولت ندی ورکړی شوې او څومره لکه تاونه شوې عمره معاوذې موږ ته ندی ملو شوې او تایبه خبرو کا سود د ډیستریټ درجه مونږ پدیم خپایو په پا کاردارسه د مونږ د حکومت جانسياري د پخپل حالات باندې پاتوي او څنګه خپل زوړ سیستم و ملکانې سیستم و جرګې سیستم و پولیټیکلی ترتیب په خپل هغه خبالو چې څنګه باندې به با کې ونه هغه باندې با نظام چلی دلته کوم چې مم چلی دو او قومي شریسته بو یا او اوس چې موجوده کوم څه شويري په کاردار سره کلا خپل حیثیت نام شوی وته او بل حیثیت تور کغه مو سره پر مکمل نه دی هغه کې نه مقصد درې د ډیسټریک ولا کوم څه نورو ډیسټریکونو ته مليوي غاډم او ګرځي جنسیتا یا مثال خبري جنسیتا یا نور ملکون مومان اوو جنسیانو ته دا سہولت چې منشتاري ان شاء الله جی ډیر مننه الله مکرمن کا زه دی وخت کې حضرت مولانا محمد نبی سی سرناستیم او دا خبري ګرانو کتون کو تاسو ووري دي د دوی خیالات ډیر خيسته خیالات دي د کوم د فلا د پاره د بیبود د پاره او د کوم د بچو د پاره دوی خیالات دي لا پاک د دوی دا خیال مبارک کی او دی دی الله <سؤال> پاک کامیاب کی او ډیر خيسته خبر دی یو کې یو کوم ترغې پوری ترکی نه شي کولای چې هغه خپل بچو ته توجه ورنکي یعنی که موږ د خپل بچو د تعلیم، د صحت او د روزګار بندوبس ونکړې شو نو موږ لا د رینومایي څه حق نه دی پکاره چې موږ د غویر نومایي وکاو او زو د خوشاله شوم د مولانا حضرت مولانا محمد نبی سبند دي خیالاتونه ډیر دی ډیر دی خسته خیالات پیښ کړ چې دی د تعلیم، د صحت او د روزګار حوالی سره کوم خبر دی وق کی موږ سره وکړلې نو الله پاک دې تاسو پدې کې کامیاب کی او الله دې پدې کې برکت واچي او هر یو قوم چې کله الله ته رجوع او خپل دین ته رجوع کی او اقا صلی الله علیه وسلم په نقش قدم راون شي نو ان شاء الله کامیابی چې د داوی په نصیب کی وي کامیابیان دا غي د خپل لاندې وی بیا ډیره مننه شکریہ د خله پامان